سلام او درناوی د حزب اسلامي له مشر ګلبدین حکمتیار سره له اوږدو مذاکراتو وروسته اساسي پوښتنه دا وه چې نوموړی به کله افغانستان ته راځي؟ آیا افغانستان ته راځي د سولې له پروسې سره یو ځای کیږي که نه؟ د دغې پروسې پر وړاندې لا هم ځینې خنډونه شته او دې ته ورته نورې ډېرې جدي پوښتنې مطرح وې، خو ښایي اوس دغه پوښتنې د پای ټکی ومومي او موندلی یې دی. په دې وروستیو کې رپورټونه خپرېږي چې د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار شرقي ولایتونو په ځانګړې توګه لغمان ته تللی او له هغې ځایه حتی اوس رپورټونه وایي چې ننګرهار او د ننګرهار مرکز جلال آباد ښار ته رسېدلی دی، چیرې به چې دی یو څه موده اوسېږي او له هغې ځایه به بیا په مستقیم ډول کابل ته راشي او له کابل کې به په غازی سټیډیوم کې خپلو پلویانو ته او خلکو ته وینا واوروي، له هغې وروسته به بیا ارګ ته ځي. ده چې هغې وروسته څه کېږي او دې ته ورته نور مسایل دا هغه څه دي چې تر دغه مودې پورې واضحه شوي دي او په اړه یې یا د واقعیتونو یا د ګنګسو او اټکلونو له مخې دغه مسایل پر ځای پاتې غوښتي مو دي چې په دې اړه نور معلومات د حزب اسلامي له یوه غړي ښاغلي سید قریب الله سادات څخه ترلاسه کړو. ده چې واقعا دا مسایل او تر څنګ یې نور هغه څه چې د ملي یووالي حکومت او حزب اسلامي ترمنځ د یوه توافق په چوکاټ کې د عملي کېدو په درشل کې دي کوم لوری خپلوي او بالاخره نن پورې وروستي جزئیات په دې مورد کې څه دي د دوی له قوله به یې واورو. سادات صاحب، تاسو سره ډېره زیاته مننه کوم چې زموږ بلنه منلې. سلامت اوس د انجینر ګلبدین حکمتیار د راتک په اړه خبرونه تودېږي او ویل کېږي چې لغمان کې له خپلو قمندانانو سره لیدلی، له هغې ځای به ننګرهار ته ځي او بیا نوره سلسله. دغه مسایل تر کومه بریده پورې حقیقت لري او اوس ګلبدین حکمتیار چیرې دی؟ د لوی او بخښونکي خدای په نامه تاسو ته او تاسو لیدونکو اورېدونکو ته سلام وایم. اولا ابراز تسلیت لرم هغه افغانستان ټولو شهیدانو کورنۍ ته او خصوصا هغه شهیدانو چې په شاهین قول اردو کې په دې نږدو کې شهید شوي دي او زخمیانو ته د الله پاک له دربار نه غواړو چې زر تر زره صحت ومومي. البته دا ډېره د خوشحالۍ ځای دی چې موږ تاسو د هغه مصیبتونو او مشکلاتو چې اوس افغانستان پکې په ډېرو ځایو کې خلکو د دې نه ستړي شوي دي، یو برخه کې د دولت هغه کوم مسؤلیتونه او تعهدات چې وو چې د صلح د باره کې کار کوي حزب اسلامي سره انشاءالله نتیجې ته رسېدلی دي او دا مشکلات او ناخوالې انشاءالله به ختم شي. البته موږ په دې مسایلو باندې چې کوم معلومات لرو تر اوسه پورې جناب حکمتیار رهبر حزب اسلامي افغانستان خپله د افغانستان دننه او مجاهدین سره د حزب اسلامي ارشد غړو سره ارتباط درلودو او د هغوی سره همیشه مثلا بعض مسایل بل سره شریکول، البته یا شرقي ولایتو کې یا بعض نور ولایتو کې د افغانستان دننه او هماغه ارتباطات او مسایل تر اوسه پورې دوام لري او څه مسایل هم چې اوس یاد شوي دي د پخوانۍ هماغه مسایلو غوندې دي چې نور مجاهدین سره په ناسته وسته. یعنی واقعا اوس په ننګرهار یا لغمان ولایت کې هغوی موجودیت لري؟ خو البته د دې مسایلو اوس موږ تاسو بعض خبرونه لرو موثق وي او بعض خبرونه دی فیسبوکي خبرونه دي چې موجودیت جناب حکمتیار په افغانستان کې شته، اما د هغه ځای تر اوسه پورې داسې چې مثلا چا ووایي چې په کوم ځای کې دي او چا سره لیدلی دي او کوم مجلس یا داسې غونډه جوړ کړی دي تر اوسه پورې دا مسایل نشته، اما مجاهدینو قمندانانو مشرانو سره په ارتباط کې دي، هغوی سره لیدو کاته کړی دي په بعض ځای کې. چیرته یې لیدو کاته کړی؟ البته د نن افغانستان کې دي، یعنی ما په خام درته ویل چې د افغانستان د نن اوس افغانستان خو څلور دېرش ولایت مونږ تاسو خو په کوم ولایت کې دي او لا هم تاسو غواړئ په ډول سادات صاحب چې دغه موضوع پټه وساتل شي؟ کچېری غواړئ پټه وساتل شي ویښانه شنو څه هدف مو دی؟ ولې
هدف دا دی چې موږ تاسو امنیتي ملحوظات لرو چې تر اوسه پورې دولت هغه کوم تعهدات یا بعض برنامه او پروګرامونه چې د تطبیق لپاره آماده کړی دي چې د هغه د استقبالیه پروګرام دی چې ټوله امنیتي موضوعات باید حل سي، تر اوسه پورې حل سوی یعنی نهایي سوی نه دي چې ټوله د استقبالیه موضوعات حل سي. دولت له خانه دلته جناب ډاکټر صاحب فاروق وردک وظیفه اخیستې دي چې دا موضوعات چې حزب اسلامي مشر سره باید هغه خبرې نهایی سي او د هغه را تک دپاره کومه برنامه ریزي شوي دي، هغه تر اوسه پورې یعنی ټوله مسایل آماده شوي نه دي چې موږ انتظار لرو چې د جشن استقبالیه سره ټولو خلکو باید دلته شریک سي او د ټولو خلکو سره خبر سي. هغه څه چې تاسو لا هم د یو خنډ په توګه ګورئ او لا هم حزب اسلامي په دې باور دی چې حکومت د هغه په عملي کولو کې یا پاتې راغلی یا نه غواړي یا نور ملحوظات دي، کوم موارد دي چې د سولې توافقنامه چې له حزب اسلامي سره وشوه او بیا په ځانګړې توګه د هغه مشر سره په دې مورد کې لا هم یوه اندېښنه ده، یوه ستونزه؟ البته اوس موږ داسې کوم خنډ نه وینو چې اوس پوکې خنډ به یي، الحمدلله ټوله مشکلات حل شوي دي او ټوله موضوعات د حل په چارو کې نږدې شوي دي. اما یوازنی مشکل اوس دغه بعض موضوعات چې په کابل کې پیدا سو، په مزار کې پیدا سو، بعض خارجان دلته راغی، حکومت هغه مصروف سو، په هغه مصروفیتو په خاطر دلته څه پروګرام یا هماغه وخت چې ټاکلی و چې په دې وخت کې باید رهبر حزب اسلامي کابل ته راسي، هغه وخت کې لږ وخت پاتې دی، یعنی دغه دومره وخت نه دی چې په هغه باندې ملاحظات ولرو. یعنی ستونزه نشته؟ خو طبیعی ده چې ستونزه و، یعنی دغه پروګرام چې موږ په نظر کې لرو چې انشاءالله نن یا سبا دا پروګرام تطبیق دپاره آماده شوی دی او ټول کمیسیونونه آماده دی دې دپاره دی چې د جشن استقبال دپاره تیاری نیولی دی چې جناب حکمتیار د کوم خانه یا د په کوم لاره کې راځي، طبیعی ده چې موږ تاسو د افغانستان وضعیت ته ګورو چې بعض ملحوظات امنیتي ملحوظات شته چې هغه دپاره باید د امنیتي د مشکلاتو په خاطر باید هغه دپاره ټوله شرایط آماده سي چې خدای نخواسته کوم پیښې نه شي چې موږ تاسو د هغه کې خدای نخواسته پشیمان سو چې کاشکې مو دا کار کړی و. اوس موږ د جناب سادات صاحب خبر یاست چې د حزب اسلامي او حکومت ترمنځ د مذاکراتو لپاره څومره بودجه ځانګړې شوې ده، په دې باندې څه معلومات لري؟ خو داسې خاصه بودیجه چې د دې لپاره چې باید حزب اسلامي ته ورکول شي دا هغه داسې خبره نشته، تنها تطبیق دپاره خپله دولت خپله مسؤلیت اخیستی دی، خپله مصارف کوي او خپله دولت ته بیا حساب ورکوي. صرف د حزب اسلامي غوښتنه دا وه چې دغه شرایط چې د مهاجرینو دپاره شرایط آماده سي، مابوسین باید خلاص سي او د رهبر حزب اسلامي جناب حکمتیار دپاره دلته یو ځای په نظر کې ونیسي چې خدای نخواسته داسې بی امنیتی او کوم بل مشکلات پیدا نشي. اوس بندیان آزاد شول؟ خو دا مرحله نهایی شوی دی چې تقریبا اتش بیت کسان په دې جدول کې دي او دا غټ ټول موضوعات نهایی شوی دی. ان شاء الله په همدا نږدې وختو کې د جناب حکمتیار راتګ سره دا موضوع هم ان شاء الله یعنی کله چې حکمتیار کابل ته راشي بیا به نو ستونزه حل کیږي، بندیان هم خوشي کیږي. بندیان هم د بودیجې یادونه مو مخکې وکړه جناب سادات صاحب، ویل کیږي چې په دې برخه کې 50 میلیون ډالر ځانګړي شوی دي او اوسه پورې لا آیا دغه پیسې مصرف شوی یا حزب اسلامي ته ورکړل شوی یا د دوی لپاره تعمیر او نور اسانتیاوې؟ دلته داسې دي چې دا مسؤلیت د دولت له خوا نه اخیستل شوی دی، یو ځانګړی کمیټه دی، یو ځانګړی کمیسیون دی، هغه چارې مختبیایي. دا د دې لپاره داسې ځانګړی پیسې نه دي برابر شوی چې هغې ته ووایي چې دغومره پیسې باید او شاید حتما په دې لاره کې باید مصرف شي. اوس که چیرې راشو یوازې د دسترخوان مسایل په پام کې ونیسو، د امنیت د تامین، ګلبدین حکمتیار با ګاردانو ته ضرورت لري، یعنی ساتونکو ته، دی به دسترخوان لري، د دوی لپاره مصارف ځانګړي کیږي، کوم ټیم چې دی بیرته ورسره راټولیږي، له شک پرته چې دا یو بودجه غواړي. اوس حزب اسلامي دغه بودجه له کومه کوي یا په دې مورد کې له دولت سره خبرې شوي که نه؟ خو هماغه کمیټه چې د دې دپاره ځانګړی شوي دي دغه د امنیتي کسانو دپاره هم شرایط برابر کړي دي، د هغه د ځای دپاره هم په نظر کې نیول شوي دي چې دا دومره لویه موضوعات نسته چې مثلا دلته حکومت خدای نخواسته پاتې راسي چې د سل یا دوه سوه کسان یا د هغه نه زیات کسانو کولی شي دولت د هر لار نه چې مثلا بودیجه لري تخصیص لري د هغه لار نه پوره کړي
او دا کوم ضرورتونه چې دي دا ډیر عادي ضرورتونه دي. اوس د مخه چې یادونه وشو په دې اړه معلومات لري کنه چې 50 میلیون ډالر ځانګړي شوی دي کچېره همدا ډول وي او تصور دا شی اوس زینو مواردو کې دي چې دا پیسې ورکی دي او دا پیسې هم دا ورکی پاتې شي ګلبدین حکمتیار هم راشي نو بیا به مونږ تاسو په دولت باندې اعتماد لرو باور لرو چې د دې دولت یو روپیه هم حساب لري او داسې نه دي چې دا پیسې د دولت د جیب نه راوتلې دي او د چا د احمد یا محمود په جیب کې ننوتې دي او دا د خپل په خپل سر دا مصرفي هلته ځانګړې کمیټه لري مالی بخش لري چې په کوم لارې کې اخیستل شوی دي د کوم لارې ته مصرف کیږي او دا بیرته وزارت مالیه ته راپور ورکول کیږي. داسې نه دي چې دا پیسې د خارج نه راغلې دي خو د وزارت مالیه له خانه یو کود ورته منظور شوی دی چې د دې کود له لارې نه دا پیسې چې څومره ضرورت کیږي د هغه عادي مصارف لپاره نه داسې چې مثلا اوس دا تبلیغات دي چې 50 میلیونه ډالر د دولت لپاره ډیر لوی بودیجه دی او هغه د یو شایع دی چې مثلا دا ویل شوی دی چې 50 میلیونه یا 300 میلیونه افغانۍ دي یا 50 میلیونه ډالر دی دا فقط یو تبلیغات دي چې غواړي چې دا پروسه یو رنگ بل رنگ ورکی او د خلکو د سازهانو لپاره چې یعنی دا برتریت دی یا برتریت نه دی تنها همدا خبره شوی دی چې د حکمتیار سره د راتګ هغه کسانو چې دلته راځي هغه ته شرایط برابر کی او د بودجې مسله تاسو مهمه نه ده. د بودیجې مسله داسې بودیجه نه دی چې مثلا هلته لکه چې تاسو وایئ چې 50 میلیونه ډالر د چش دپاره دا ضرورت دی چې 50 میلیونه خو کرایي کورونه دي هغه چې نیول شوی دي یا څو وسایط یا وسایل نور عادي کسان هم دلته لري یا حتی عادي وکیلان هم درې یا څلور موټر لري نو دا څه باډیګاردان یا معذفین چې هغه دولت له خوا نه په اصطلاح هغو ته بودیجه ځانګړې شوې دي هغه د وزارت داخلي وزارت ریاست امنیت ملي یار اداره چې هغه پورې مربوط دي هغه له خانه ورکول کیږي داسې خاص خبر نشته چې خدای ناخواسته هغه ته سوال پیدا شي چې ولې د یو حزب لپاره یا د یو یغو د رهبری ځینو مواردو کې د افغانستان خلکو ته یو پوښتنه دا هم ده چې ګلبدین حکمتیار تاسو وایي خپل هم په خپل خبرو کې ویلو چې په هیواد کې دننه نو حال دا چې تورونه دي چې په پاکستان کې اوسېدو دي ته نور مسایل خو اوس اساسا دا پوښتنه مطرح کیږي که احتمالا اوس راځي چې هغه ډول تاسو وایي او حزب اسلامي نورو لوړپوړو غړو ویلي دي چې د څو ورځو په جریان کې به دی کابل ته راورسیږي ارګ ته بله او له هغې وروسته به اقدامات په کوم شکل وي حزب اسلامي او د دوی مشر به څه کوي په افغانستان؟ البته کوم معلومات چې زه لرم د 71 نه دې خواته جناب حکمتیار په مخ کې چې د سپینې شګه کې و بیا د هغه نه چې راغلی و چهار آسیا یا نور ولایت ته تللی و اوس هم په همدغه شرایط کې چې دا د 14 یا 15 کاله کې د نن افغانستان کې و چې ولایتو ته تګ راتګ کول په کوم شرایط باندې داسې نه دي چې هلته پاکستان کې په دې وختو کې یعنی په دا 15 کاله پاکستان کې تیر کړی نه دي او دا ټوله شایعات. که زه له تاسو پوښتنه وکړم سعادت صاحب چې تاسې د ګلبدین حکمتیار د حزب مهم غړي یاستئ آیا تاسو خپله ګلبدین حکمتیار په دا حد اقل 15 کلونو کې لیدلی او که نه؟ خو دا اصلا دا مسائل مونږ تاسو وینو چې شرایط داسې شرایط دی مونږ په کابل کې یا په لوګر کې زه مسؤلیت لرم وظیفه لرم هلته شرایط داسې شرایط نه دي چې مونږ تاسو په د جنگ په میدان کې لاړ شو او داسې ملاقاتونه وکړو او د مسایل دپاره معلومات وغواړو چې دا موضوعات څه شي دي. دلته حزب اسلامي ټوله نمایندګان لري ویان لري هغه د حزب اسلامي نمایندګان چې دلته راغلي وو انجینیر صاحب کریم امین او نور مسؤلین چې ورسره وو دا ټول پیامونه د جناب حکمتیار پیام وو چې دا دولت ته ولسته ورسول چې دا سوال دا ده چې تاسو ویلې چې په هیواد کې دننه نو بیا خو د افغانستان په جغرافیا کې داسې ځای نه سړی دی خبر وی او دلته د مشر هم وي تاسو ورته پوره درناوی هم ولرئ اوږده مبارزه هم ورسره مخکې کړي او راتلونکي کې هم ورسره غواړي اوسئ او ملاقات د اقل ورسره ونه کړی شئ. که چیرې افغانستان کې و تاسو وایئ چې همدلته و نو تاسې آیا ورغلي یاستئ په دغه 15 کلونو کې ورسره کوم معلومات چې مونږ لرو په دې شرایط کې یا په دې وضعیت کې په افغانستان دننه جناب حکمتیار و اوس شرایط لازم نه دي چې زه درته ووایم یا نور دوستان تاسو ته ووایي چې خدای ناخواسته یو داسې پیښه یا جنجال جوړ سي چې ووایي چې فلاني ځای کې دي او سره ملاقات وکای او فلانه نه زای پاړای نه وای تاسو خپل 15 کلونو کې یو وار هم سره ملاقات منظور دا دی چې مونږ معلومات درلود چې مثلا دوستان سره کتلې دي هغه سره ملاقات کړې دي یعنی تاسو خپل دی او دا طبيعي ده چې مونږ دا خبره
چې موږ کوو د یو ماساق یا ادرس د دې په خاطر کوو چې د حزب اسلامي غړي یا مشران د هغه ټوله پیامونه چې دلته راسول یا هماغه ویډیو یا سی ډي چې هغه پروتوکول امضا کا هماغه معنا د دې درلوده چې د نن افغانستان کې او دا ټوله مسایل افغانستان موضوعاتو کې دوی ټوله نظاره کول او وضعیت لیدل چې څنګه چل د څه خبرې دي څه مشکلات څه او هغه ته موږ ته کوم تګلاره چې درلوده پخانه تر اوسه پورې هماغه تعقیبوو چې افغانستان ولس لپاره څه کار ساده څه ویل کېږي د بندیانو په منځ کې چې حزب اسلامي یې ښایي راخوشي کړي طالبان هم پکې شته دا مسله څومره تاسو ته د منلو وړ ده دا موضوع فقط یو تبلیغات دی ځکه چې هلته کوم کمیسیون چې ټاکل شوی دی د هغه ټوله لستونه ورکول شوی دی د هغه سوابق سیړي چې کوم سوابق د دوی د حزب اسلامي سره د دوی تعهد درلودو او د حزب اسلامي غړي وو یا د حزب اسلامي مثلا کسانو د هغه پلرونه حزب اسلامي سره متحد وو د هغه اولادونه حزب اسلامي سره چې مثلا ځوانان دي اوس هماغه خبرې دي چې د حزب اسلامي بغیر نه هیڅوک په دې لست کې نه دی ځکه همدا موضوع دومره وزن ډول شو د دې د په خاطر چې تفکیک وسی د مسایل د بهرانیانو د شتون په اړه اوس ویل کېږي چې امریکا پلان لري له حکومت سره هم همغږي شوي دي حکومت هم منلی شي اضافي بهراني سرتیري به افغانستان ته رالیږي دا هغه څه دي چې پخوا هم حزب اسلامي پرې ټینګار کوو دغه شرایط څومره تاسو اوس جدي دي په دې اړه کوم دریځ نه وای شته خو طبیعي ده چې دلته د حزب اسلامي رهبر راسي د حزب اسلامي تګلاره د حزب اسلامي هغه کوم غوښتنې د هغه حزب اسلامي مسایل چې لازم بولي چې افغانستان کې کوم مسایل صلح ته مونږ نږدې کوي مونږ هغه دپاره چمتو یو او هغه منو که هغه د اضافي سرتیرو راتګ هم وي نه یعنی منظور دا دی چې دا خبره چې زه کوم دا غیر مسؤلانه خبره دی هغه مسؤلیت چې نور دوستان لري یا د حزب اسلامي مشر لري چې خپل هغه په مسایلو باندې متحد دي چې افغانستان ولس لپاره کوم تعهدونه چې کړی دي باید هغه تعهدونه په سر ته ورسوي استاذ له موږ سره د حزب اسلامي د یو غړي او د دوی د نماینده په توګه نه غږیږي زه د حزب اسلامي د نماینده یا د غړي په توګه تاسو خبر کوم یعنی نو بیا دا مسؤلانه څرګندونی دي هدف دا دی چې مثلا یو کس چې مثلا زه دلته تاسو سره ناست یم او دا خبرې کوم چې و د امریکایانو شتون یا نشتون یا د حزب اسلامي موقف د دې لپاره چی شي دی خو طبیعي ده چې حزب اسلامي اوله خپله جلسه نیسي اعضای مرکزی حزب اسلامي تصمیم نیسي خپله تګلاره اعلانوي د ټولو مسایلو د افغانستان په خاطر خو د موږ اولنی یا موضوع یا مهم موضوع ده دی چې د افغانستان د سولې لپاره موږ کار کوو او د سولې لپاره کوشش کوو چې د افغانستان وضعیت تغییر وکړي او د جنگ دوام د افغانستان ولز لپاره اوس کله چې تاسو وایي چې دا مسله را هم بیا باید څېړنې وشي نو توافق خو شوی دی د حزب اسلامي او د حکومت ترمنځ او په دغه توافق کې د بهرانیانو د موجودیت په اړه د ځینې ګونګ موضوعات راغلي دي او دا به هغه وخت رامنځته کیږي ګلبدین حکمتیار مخکې راځي اضافي سرتیری ورسره وروسته راځي دا مسله اوس څومره به د بحث وړ وي حزب اسلامي کې چې تاسو خپله غړیتوب لرئ خود طبیعی ده چه مونگا کم تعهد نامه لرو اساس نامه لرو ده افغانستان ده خلق و پلاس که ورکو چه مونگا تگلاره یا ده مونگ مسائل یا ده مونگ وقتنه ده بحرانه قواه و اشتون دلتا آیا ده افغانستان ده خلق و ده پاره گتور دی ضرور دی لازم دی یا ده مونگا توانایی یا قدرت دی ترسی که چه مونگا مستقلانه دفاع و که لکه چه وست مونگا میدی وردو یعنی اسلامی سر یو انتخاب ده هم ده چه کشیر وضعیتو گوری ده بیلگی پتوگل کسرنگ شتاسی وی خواه ده بحرانیانو شتون لازمی دی نو بس وی دی تر یو وخت پورې دا به اومنی نه ګوره مونږ چې رازو دلته دولت سره یو ځای کیږو یا د حزب اسلامي مشر دلته دولت قانون لري مقررات لري هغه تعهدنامه چې د دولت له خوا امریکایان سره شوی دی یا پروتوکول شوی دی یا ما هغه توافقنامه لیکل شوی دی په هغه باندې که ضرورت دی بحث لپاره بیا بحث کیږي نور کده سي خدای موقف گیری چې مثلا مونږ وایو چې د خارجیان مونږ دلته منو یا نه منو اوس د دې لپاره مونږ وخت لرو چې مثلا بیا د حزب اسلامي مشران راسي او هغه لپاره خپله تګلار اعلان کړي چې دوی څه کوي څه غواړي څه نه غواړي په اگست 2012 کال کې ګلبدین حکمتیار له یو پاکستاني ورځپاڼې سره مرکه کړې ده په دې کې کټ مټ وهل داسې ویلي چې هغه څوک چې فکر کوي د بهرانیانو په شتون کې به افغانستان ته سوله راځي دوی دروغ وایی او غلط فکر کوي نن هم ګلبدین حکمتیار په دې فکر دی کنه ګوره چې موږ تاسو خپل تم باید خبره کوي زم به دا خبره کوم ټول افغانان په دې خبره کوي یو
کور چې خپل کوربه جوړ نه کې بهرنۍ نه سي جوړولې مونږ تاسو په دې کوشش کوو تلاش کوو چې مونږ تاسو ته خدای پاک توفیق ورکړي چې خپل وطن خپل په خپل لاس باندې جوړ کو خپل ملی اردو ملی پولیس او نور ارګانونه مونږ جوړ کو او خپل وطن ک خپل جوړ نه کو پردې خوريختیا نه سي جوړولې ک ضرورت هم کوم زمان دلته خارجان راغلي یا د دینه مثلا نور مونږ تاسو ضرورتون لرو داسې نه لرو چې مونږ د یاغونه بیا دا وغوړو چې راسه د مونږ وطن تاسو جوړ کړئ ولی مونږ تاسو ته خدای پاک توفیق ورکړی دی مونږ تاسو انسانان یو او نور خلکو وغوندې همداسې وطن هو بل وطن لرو په خپل هیڅ پردی دی خپل وطن لپاره داسې نه بولي چې دای د مونږ وطن به جوړی ځکه چې مونږ تاسو همدا احساس لرو همدا مسؤلیت لرو چې خپل وطن خپل جوړ کړو دا د مونږ تاسو د هر افغان چې جوړو به ګلبدین حکمتیار کله چې دنن تقریبا څلور یا پنځه کاله مخکې یو بل دریځ درلود ویل یې چې په افغانستان کې د حل یوازنۍ لاره د جهاد دوام دی تر هغه چې ټول بهرني پوځونه له افغانستانه ووځي یعنی دا وضعیت خو نن هم پاتې دی دغه ډول یعنی پنځه کاله مخکې نظر یو ډول و یو کال وروسته به بیا پکې بدلون نه راځي چې اوس بیا وایمه چې جهاد یوازنۍ ګوره موږ تاسو د پنځه کاله یا شل کاله یا لس کاله مخکې مقایسه اوس نه کوو ځکه چې پخوا موږ ملي اردو دومره قدرت پیاوړی نه و موږ دولت دومره قدرتمند نه و چې امکانات نه درلود شرایط دومره ښه نه و چې اوس شرایط ولې د ملي اردو شمیر او د دوی وسلې په پنځه کلو کې ډېر توپیر نه ده موندلی توپیر څنګه نه دی موندلی د دې په خاطر توپیر موندلی دی چې هغه یو لک پنځوس زره خارجان دلته مسله افغانستان کې اوس ته نه یوازې په هغه قطعات کې چې هغوی ټاکلی و د دولت له خوا ورسره منل شوي دي هغوی په خپل قرارګاه کې دي داسې نه دی د باندې اوس وایي بېرته راځو شپني عملیات به وي بمبارۍ به وي اوس خو یې له غټ بم هم وغورځو خو طبیعي ده چې داسې مونږ تاسو د حزب اسلامي تګلار همدا دی چې افغانان باید متحد شي یو مقتدر حکومت جوړ شي یو مقتدر نظام جوړ شي ټول افغانان د سولې لپاره جوګه شي او د مونږ تاسو خپل مشکلات باید په خپل حل کو او خارجیان ته مثلا کوم ضرورتونه دي لکه نور نړۍ چې خارجیانو سره همکاري کوي مرسته کوي که او هغه همکاري او مرسته په اصطلاح کوم غرض نه لري مونږ تاسو ته هم طبیعي ده چې هغه ضرورت شته او که د مونږ تاسو افغانان کولی شي چې خپل مستقل خلانه دفاع وکړي او حکومت پیاوړی شي سول هر سي نور خارجیان ته ضرورت نشته چې دلته وي ښه اوس چې تاسو وایي چې د خارجیانو تر موجودیت پورې باید دوی وزغمل شي د حزب اسلامي دریځ بدوي خو طبیعي ده چې مونږ مثلا د دې لپاره چې د افغانستان دولت قوت پیدا کړي یو برخه کې حتما طبیعي ده چې دلته د حزب اسلامي راتګ سره صلح راځي تغییر راځي نوې انکشافات راځي د حزب اسلامي دریز بیا وروسته معلومیږي چې دوی خپل دریز څنګه اعلانوي او د څه مثلا یعنی تاسو فکر نه کوئ یو حزب اسلامي په خپل په سر کې د حزب اسلامي رهبر ګلبدین حکمتیار دا فکر نه کوي کله چې جیمز ماتیس د امریکا د دفاع اوسنی وزیر د ناتو ځواکونو عمومي قومندان یانس سټالتنبرګ په افغانستان کې د امریکایي او بهرنیو ځواکونو قومندان نیکلسن او دوی ټول په یو غږ وایي چې په افغانستان کې به جګړه غځیږي دا جګړه ژر د هواري وړ نه ده او دا به دوام پیدا کوي په دې معنا چې بهرنیان به هم میشت وي نو د دوی دا چې وایي تاسې حل پیدا شي نو دا خو نږدې خبره ده که وخت به نیسي خب مونږ تاسو پوهیږو چې د اوسنی شرایط د افغانستان خلکو باندې ټپل شوي دي او دی مونږ تاسو طبیعي ده چې داسې نه دی چې افغانان غواړي چې دا جنگ دوام وکړي او د حزب اسلامي دریځ هم همدا دی چې دا جنگ باید ختم شي مونږ جنگ نه غواړو د جنگ نه ستومان شوي دي ټول افغانان دا جنجالونه دا مشکلات دا کشمکش د پاره مونږ انشاءالله کوشش کوو چې دا دوی کوم نظر لري د دوی نظر دی او د مونږ نظر دا دی چې مونږ سولې ته ژمن یو غواړو چې نور په همدې برخه باندې کار کوو او که دا خارجیان یا نور کسان دلته راځي خپل ابراز نظر کوي د هغه نظر خپل نظر دی اما د مونږ نظر دا دی چې مونږ غواړو چې افغانستان په خپل مستقل جوړ شي او د مونږ موقفګری دا دی چې مونږ غواړو چې دلته سوله راشي ترقی راشي انکشاف راشي او دا جنگ ختم شي ډېره زیاته مننه کوو ښاغلی ساده کور موادان چې تشریف مراول را سره په سټوډیو کې د حزب اسلامي غړی سید قریب الله سادات او څرګندونې تاسې واورېدې خو دا چې د حکمتیار راتګ به لا هم څو نورې ورځې وخت ونیسي چې کابل ته راځي او بیا به دلته نورمال خپلې چارې پیلوي هغه مسله ده چې
که څه هم نږدې بریښي د رپورټونو له مخې، ځکه اوس ویل کېږي حکمتیار په لغمان کې له خپلو قمندانانو سره لیدلي، هغې وروسته به بیا بالاخره دغه لار ووهي. خو اساسي پوښتنه دا ده چې آیا ګلبدین حکمتیار چې یو وخت یې ویلی امریکا او د هغه غربي متحدین له اقتصادي او دغه سیاسي پلوه سخت ځپل شوي دي او اوس لکه د یو ژوبل مار په هر چا باندې خلی لګوي، دا هغه مسله ده چې د امریکا او د غرب پر وړاندې د حزب اسلامي له پخوانیو دریځونو ده او دې ته ورته نورې ډېرې څرګندونې هم رامنځته شوي دي. خو اوس ولیدل شي چې تر دې وروسته به څه کېږي. په همدې ځای کې خپرونه پای ته رسوو. ښه وخت.